جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه را جمع کړه چې د موږ دعوت ورکو. د موږ دعوت د پاره صحابه را جمع دعوت څنګه ورکو؟ په صحابه کې بای صحابه ویلا چې ور به بلکو یو لمبه به کو چې لمبه خلکو لیدل جمعه ته برازي. خبره باندې پوهیږئ؟ نو بعض خلکو ویلا چې دا د مجوس علامه ده، بعض ویلا ټلې به واخلو ټلې له بټنګ ورکو خلک به جمعه ته راځي. صحابه ویلا دا خو نسوارا کوي دسه ټلې باندې आवाज کوي. بعض ویلا یو بیګل به جوړ کو یو خکر کې به आवाज کو ګوګو به کو او ګوګو به خلک را جمع کیږي. هغه ته ویلا چې دا د يهودو عمل دی او د مجوسو د يهودو د نصاراو نه منګه مکمل بیزار یو. مسلمانان ته بیزار دي او کم چې د يهودو د نصاراو د مجوسو تعلق ساتي نو ځان ته سوچي کې دې چې د سړی په دین کې ډېر فرق وي. لہذا مسله خورا شولا اتفاق رانغه. اوس دا مسله چې خلکو له دعوت څنګه ورکو؟ په صحابو کې او صحابي عبد الله ابن زید ابن عبد الربه دا صحابي د شپې وده ده. یو سړی روان دی ټلې خرڅې ټلې وسره دي. وته ول ورورا یو ټلې خرڅې نه وای خرڅو وای څه پکې وای منځله دعوت ورکوما. هغه سړی وته وای واور مرګره تا ته څه کلمات خیمه دا ډېر بهترین کلمات دي خلکو له دعوت د مان زور کوي نو په دې کلمات ورکوي. نو کلمات شروع شو وایا الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر څلور کرته به ویل اشهد الله اله الا الله اشهد الله اله الا الله دو کرته اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله دو کرته حي على الصلاه حي على الصلاه دو کرته حي على الفلاح حي على الفلاح دو کرته الله اکبر الله اکبر دو کرته لا اله الا الله دا بانګ تو خو دا عبد الله ابن زید ابن عبد الربه راغه جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خوب بیان کا. وته وی لال شاه حضرت بلال رضی الله عنه را بیدار کا. تدا کلمات هغه ته القا کوا هغه به بانګ کوي. بانګ له څنګه سره پکار دی؟ بانګ له دسه سره پکار دی چې دله आवाज ډیر تیز وي. تیز आवाज والا سره پکار دی. ولی د بانګ مقصد یو د الله لوی بیان ولي خدایم خلق له دعوت ور پکار دی. د الله لوی چې بیانانو په کمزوري आवाज یې بیانوا. دعوت چې خلق له ورکانو په کمزوري आवाज دعوت مور کوا. وتوای دا کلمات حضرت بلال رضی الله عنه ته وخوا فانه اندا صوتا د بلال आवाज ډیر مزیدار دی ډیر اوچت आवाज دی. حضرت بلال رضی الله عنه بانگ شروع کا. حضرت عمر رضی الله عنه یجر رداءه یا ازاره. حضرت عمر رضی الله عنه په منډو منډو را روان دي خپل لنګ ځام په سرا کاږي. و جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا الله نبی کم الفاظ چې حضرت بلال ویل ما خوب کې دغه شان الفاظ ولیدل. حتی کې په دغه یو شپه باندې یولس صحابه دغه شان خوب لیدل دي. دا چې د بانګ حقیقت ده. بانګ په زور باندې وکولې دي کې دعوت ده. کوم خبره چې ستاو د الله په منځ کې تعلق دا په قلار قلار کوا. کوم خبره چې ستاو د مخلوق په منځ کې تعلق دا په زور باندې کوي چې خلق راشي. بعض خلق په احادیثو د پیغمبر نه پويږي. وای جی اقامت سنگل ده او بانګ چې ده نو دا مرکب ده دا ډبل ده.
دا خلق د احادیث په مطلب د سره پويږي نه لږ معمولی توجه وکړي یو حدیث ده پای کې د پوراده لفظ راغلی دی خو دویمه خبره واورئ اصل لیدون کې د حدیث عبد الله ابن زید ابن عبد الربه دی او مشکات کی حدیث راځي چې عبد الله ابن زید ابن عبد الربه بانګولی دو اقامت ولی دو کل اذان اذان غونډه کې نو اذان الفاظ خدغه شانو نو د اقامت الفاظ هم دغه شان دي فقط د الفاظ به جدا دي قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه دغه الفاظ به جدا دي او نور عبد الله ابن زید ابن عبد الربه هغه اذان چې تم خوب کې د قشان اقامت والاقامت کالاذان دویم ټکی واوري د ابن محذوره فروي سره د ابن ابي محذوره فروي سره چې کوم روایت راځي نو وايي الاقامه 17 کلمه اقامت ولس کلمې ده اقامت ولس کلمې ده نو دا ولس کلمې شماري الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر څو څلور اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله څلور اته حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح دولس قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه سورلس الله اکبر شپارس لا اله الا الله ولس هغه روایت چې کوم جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه صحابي ته خودلو هغه ولس کلمات د اقامت دي و ولس الفاظ د اقامت برابر کو به سنگل اقامت وکا ته چې سنگل اقامت کې نو دا ولس کلمات یو ځل برابر کا قدریم واوري حدیث د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ده چې بانک لکه نو بانک په قلار وکا اقامت چې کې نو تلوار باندې وکا نو څه مقصد دغه بانک الفاظ دغه د اقامت الفاظ بیانې یو شان دي خو اقامت په تلوار باندې ده بانک په قلار باندې ده ته چې د اقامت الفاظ زر وې نو تا د څه کوله کتا چې د اقامت پوراده کړي دا تطبیق د احادیث